د جنازې ته یې حیران یم دی انسانان کمالایک راغلی دینا هاي ارمان دیر عالمانو طالبان دی کلی صاحب په جنازه کړی طوافونه هاي ارمان نور اگران رتا وقتونه دی جار دیشم جار ستالی دو میں ارمانونه دی جار دیشم جار نور اگران رتا وقتونه دی جار دیشم جار ستالی دو میں ارمانونه دی جار دیشم جار ستالی دو میں ارمانونه دی جار دیشم جار دسې مرګي په دنیا خوان کړی چې خپل پرادي دې په مرګي ژړا کوي نا هاي ارمان اے مسلمان ځان خبر کا پته دا ډېرو بل بچي او خپل کورونا هاي ارمان صاحب موغل کټ کې پروت دی آخری وخت روغه وکړې دي دانو نا هاي ارمان نور اگران رتا وقتونه دی جار دیشم جار ستالی دو میں ارمانونه دی جار دیشم جار نور اگران رتا وقتونه دی جار دیشم جار ستالی دو میں ارمانونه دی جار دیشم جار ستالی دو میں ارمانونه دی جار دیشم جار یا بالی دل په دنیا نوی کلی صاحب رنا آخلی رخصتونا هاي ارمان لہدا ډیر قدر یې وکړه صاحب پزان باندې تیر کړي تکلیفونه هاي ارمان لہدا شورتا سنگار شا فضل والی صاحب ساغے گتا درزینا ہائے ارمان سمرا ورشمین نزک بدن دے چخڑین کے گورا ڈیر کا وخیالونا ہائے ارمان تورے تیارے ورتا رنا کا لویا ہستی دورتا بلکڑا مارشالونا ہائے ارمان نقشہ بندیا دے ملیارو دے پاک اسلام یہ کڑی ڈیر دی خدماتونا ہائے ارمان دخڑو خور لائک نو اللہ تعالی وی پوہر کر کے حکمتونا ہائے ارمان او نور اگران رتا وقتونه دی جار دیشم جار ستالی دو میں ارمانونه دی جار دیشم جار نور اگران رتا وقتونه دی جار دیشم جار ستالی دو میں ارمانونه دی جار دیشم جار ستالی دو میں ارمانونه دی جار دیشم جار یو انسان پر جاڑا سر دے کلی صاحب میں چلا تکو زوینا ہائے ارمان عنایت اللہ بچائیے گورا پجڑا سر دے خپل بابکڑی ارمانونا ہائے
ارمان ہے ارمان بل مولانا لطیف اللہ دا لطیف اللہ دا ورطا یدگی بابا جی اتر وقتو